تشهد وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم الدورقي قال حدثنا عبيد الله الاشعري عن سفيان الثوري عن ابي اسحاق عن الاسود بن يزيد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال علمنا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا قعدنا في الركعتين ان نقول التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام عليك وعلى عليك بما تردنا قول الحديث كنا لمندر ظالم جنشنا جنش ما تبني مال ذكر دانویم جنشنا ما تبني مال اغدا دې وقوع لکه وقت دا غوته وړل دا الزاق دا ابهامتين دا وګونو دا حدیث کې نه دی يحاذي بابهامه الى شحمته وذنه يحاذي محاذات لا يمكن ان يكون يوم بدعه انا فاهم لك اذا من محاذات قولي من عوام نقول وسره جهنم انا يجي بدعه او احاديثو کې دا اتصال دا وضع الابهامتين او شحمتين دا الزاق روایت ما وصل ورنه وقسمله تتبوق له ما مدته هذه كسري يحاذي ابهامه الى شحمته في ابهامتين برابر له تو کله برابر کې څومره معنا اخلي چې متصل به پرنو ټیک او لفظ د چا راغلي دی يحاذي محاذات برابر واني لري او لاس به کفه به قبله ته زمون خلق قلت لك وقت سړی توبه او باسي داسي دکتور پسې تشهد بس پورا سب بهترین انداز سره ترتیب شروع ہوتے ودر ددان بیگا تشهد څه ته وایي معلومات دی قول دا اشهد تلفظ بقول اشهد تلفظ بقول اشهد او په اصطلاح کې الفاظ مخصوصه دي دلته وکړو د بخاری کې روایت دی د تنوي په اصطلاح کې الفاظ مخصوصه في قاعده الصلاه فقاعده في جلوس يا فقاعده الصلاه او مشتمل په اشهدو دي مذکر او تشهد مولانا سے دستری رشت صحابوں نستری رشت مختلف روایت وغیرہ مولانا اربعہ رشت صحابیہ رواه بألفاظ مختلفة او يوم مذكر الاضطراب نشتا یو ځکه پیغمبر مبارک یو شان الفاظ فرمایي بل ځکه بل ټول ځای خبره د اولاد او د غیر اولاد نظام امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ پر تجاوز عبد الله مسعود اولاد امراش ان شاء الله اولاد او من سره پدې کې احمد ابن حنبل مرګ امام سے او احمد ابن حنبل تشهد عبد الله ابن مسعود او شافعی سے تشهد ابن عباس اب امراش ان شاء الله اولاد او مالک سے تشهد عمر خبر الاولى وغير الاولى المفلس كما اولاد احمد وامام ابن مسعود شافعي سے ابن عباس مالک سے حضرت عمر ويجي محمد من اول راجح دي او اوجه الى التبعه اوجه الى فلك مخكدو يعقوب بن ابراهيم الدورقي ثقه عبيد الله الشيعي ثقه سفيان الثوري الشيعي ابو اسحاق سبيعي ابن اسحاق نادر ابو اسحاق عمرو بن عبد الله سبيعي فقل الروي محدث اطول ابن يزيد تيري على عبد الله بن مسعود نقل غير مضبوط سنه قال ابن مسعود زوي علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا نقطه في عمر مبارك دیکھ علمنا دے او بل ذکر راضی جدا سے زمان پلاس دیکھ نہیں سمجھ ذکر راضی بل ذکر راضی النسائی کی دے ابو داود کون کے کہ کفی بین کفے بخاری کے ممراشی رسلو
बुखारी की मुब्तदा वजह लिसानी की बरश नसाई अबू दाऊद बुखारी के कफी बेना कफे दाम पकिफ्ता बुखारी के बरश और मुस्नद अहमद के दाज़ राजी के खाल को तवक़ाया वो रसूल ने खबरें पकड़ा मुस्नद अहमद किसे दे लेगा जो खाल को तवक़ाया और तो ताल्लुम बना दे और बल्ले के रात अमर करे बल्ले वाद नसाई के लिए अमर करे लोगों ने ऐसा मालूम मशवा यो कफी बना कफे है ना इत्तेमाम मालूम है कफी बना नसाई के अमर दे मुस्नद अहमद किसे दी बिखल को तवक़ाया तरीने मुकब्ज़लियत मालूम हो इज़ा क़अदना फ़ी कल मुमकिन पर रकातैन के रकातैन हमारा जवाब दुबे ने हर दो रकात नफस तो अन नक़ूल वो अत्तहियातु लिल्लाह दरते माना दरपेगा तहियात से तवई तहिया माना हर करे और तो के वायु असल के हया अल्लाह अल्लाह दे दे जोन दे हयात दे अल्लाह दे तो अल्लाह पाक तसिद अत्तहियातु लिल्लाह है अल्लाह को तदावीर के खुदा ने जोन दे की ना मुराद देना ताज़ीम क़ौली दे और जो इंसान दफारा ताज़ीम क़ौली के मुहैया कर ले इस्तेमाल इंसान दफारा ताज़ीम क़ौली के मुगा हया कर ले इस्तेमाल मुराद देना ताज़ीम क़ौली दे इबादत क़ौली वस्सलावात सलावात को दुआ का विडे मानी गरिमादत किताब सलात की विडे उधर जाते इबादत बदनी दे को उम्मन सलात पे इबादत बदनी के इस्तेमाल और तो ये बात को पाक और खबर और पाक और अक़वाल और अफ़आल दोनों तवई उधर जाते इबादत माली मुराद या अय्युहन नबी या अय्युहर रसूल कुलू मिनत तय्यिबात वअमलू सालिहान व अनफिकू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम लो उमूमन लफ्ज़ पकी केदा तय्यिब पर मुस्तामली की फमाली इबादत के नदरेशु तहियात क़ौली इबादत सलावात बदनी इबादत तय्यिबात माली इबादत लिल्लाह दावा सलावात अक़द के बाद तहियात लिल्लाह वापस के अत्तहियात लिल्लाह वस्सलावात लिल्लाह वत्तय्यिबात लिल्लाह अल्लाह अकबर और इबादत का बदनी दे का क़ौली दे का माली दे गैरुल्लाह के शिर्क सुमरा जामे लफ्ज़ सुमरा जामे लफ्ज़ मुंजुर टोल राले ज़कात सदक़े टोल राले और तलफ़्फ़ुज़ात बिलख़ुसूस ज़िक्र को तलफ़्फ़ुज़ पर इबादत क़ौली के दाखिल है इबादत बदनी के दाखिल है लेकिन अग़ज़ान ला मुस्तक़िल क़ौल इस्तेमाली के लिए ज़्यादा ज़िक्र मुक़द्दम अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सलाम दी बता ए पैगंबर खुदा अल्लाह रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नवीला अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावात व तय्यिबात रसूलुल्लाह मुबारक फरमाए अल्लाह व तवी अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाह अल्लाह रहमतुल्लाहि व बरकातुहू से तवई पहले अमल दिल वे है नबी अभी रसूलुल्लाह मुबारक पे अस्सलामु अलैना अलैना वही अलैना हुई उम्मत इज़्ज़त सर दाखिल और उस तो सालिह इबादुल्लाह सालिहीन दी नो आगा तखसीस दे बाद तामीम अलैना के डोरमा और आगा खास देखना और या अलैना की गुनाहगार अला इबादिल्लाह सालिहीन शो या अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु और अब्दुहु ये मुक़द्दम अगर के मर्तबा खुदा रिसालत अशरफ है इनकार पर निश्ता उमाविलु के मर्तबा दर रिसालत मौक़ूफ़ पर मर्तबा द अब्दियत जे कामिल बंदगी बिनो अला रिसालत पर है और जिक्र देके द अल्लाह व द पैगंबर मुलाकात और तक़र्रुब राज़ी नो अल तअबद मुक़ाबत सरदाबिल की सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन व औहा इला अब्दिही मा औहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज़्ज़ल अल-फ़ुरक़ान अला अब्दिही मर्तबा रिसालत अशरफ द शर्फ पर के निश्ता लेकिन मौक़ूफ़ व कामिल अब्दियत के अब्दुहु मुक़द्दम उधर सवाल कहा या अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी
دا خو ټیک دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته الله پاک ورته وایي هېڅ خبره نشته، لیکن دا موږ چې په مانځه کې وایو نو دا خو معلومېږي دا علیکه خطاب خو هغه چا ته کېږي چې کوم حاضر وي. علیکه خطاب خو هغه چا ته کېږي چې څوک څه وي حاضر وي. نو دې نه خو د پیغمبر مبارک حضور راغی. بعضې خلک دا په استدلال کې پیش کوي خو ډېر سادهګان دي، ډېر سادهګان دي. ولې مولانا صاحب ځکه په یو وخت کې په یو ملک کې یو شان لمونځ په یو ټیم کې کېږي که نه کېږي، او په کوم بل کې نه کېږي هلته نوافل کېږي. نو په ټوله دنیا کې پیغمبر مبارک هر وخت کې هر ځای کې هر جومات هر کور هر ښځو ته حاضر شو. دا خدای نصیب دی. دین استدلال ته څنګه دی؟ قطمانځو کې د مازدیګر لمونځ مثلا په 15 بجې کېږي، چارسده پېښور نوښار ټولو کې کېږي مثلا، او څوک به نفل کوي د ماسخوتن په وخت کې مثال په طور بل ټایم کې. نو حضور پاک په هر جومات کې او زنانه په کورونو کې کوي، په هر کور کې او په هر ملک او په هر ځای کې حاضر شو، او هر ځای چې حاضر شو ناظر ورته ویلي. نو دا د چا صفت شو مولانا؟ او دویمه دا ده چې څوک ورته حاضر ناظر وایي، هغې هم ګورې په خپلو کتابونو کې یو تاویل کوي. هغې وایي دا پیغمبر چې حاضر ناظر نه وي، دا په اعتبار د روح سره بدن سره مینه ده. یو دا چا سره حاضر دی؟ روح سره بدن سره نه دی. نو تاسو راته تپوس کومه چې پیغمبر مبارک په روح سره حاضر دی، نو په قبر کې خو روح اولا او اصالت ذنب ذات بدن خدای دی. بیا هلته کې بیا هلته ولا سره فرض او سلام سره کې په روضه مبارک یو خبره خاصه السلام علیکم ایها النبی دې وایي روح په نورو ځایونو کې حاضر دی. هلته هونه او درېیمه یوه عجیبه نقطه راته وایي، هغې هم وایي چې پیغمبر روح سره حاضر دی. نو دا څه قاعده کلیه نه ده. وایي څه قاعده کلیه نه ده. کله چې پوه غواړي نو حاضر شي، کله چې ونه غواړي نه حاضرېږي. نو بیا هر تا ته څه پته لګي چې زه په مانځه کې السلام علیکم دې وخت کې غواړي حاضرېږم که نه حاضرېږم؟ دا یوه معجزه ده د روح. کله چې وغواړي نو حاضرېږي، کله چې ونه غواړي نو ته چې کوم وخت لمونځ کوې که نفل کوې که فرض کوې که وتر کوې که د شپې کوې، تا ته څه پته لګي چې دې وخت کې پیغمبر غواړي چې حاضر دی چې زه دا لفظ وایم؟ ته خبر دې استدلال ډېر کمزوری دی، انتهایي کمزوری دی. دوی روح سره حاضر دی او هم قاعده کلیه نه ده. وایه که نه قاعده کلیه نه ده. ولې قاعده کلیه نه ده؟ قاعده کلیه ځکه ده چې په خپل جرم کې پیغمبر مبارک څوک لېږلي دي؟ جاسوسان لېږلي. روح سره څنګه حاضر؟ روح سره حاضر د عایشې صدیقې قدر کې ولې مشکلات دي؟ روح سره حاضر وي وایه که نه؟ او د وفات نه پس د پیغمبر مبارک روح سره حاضر وي نو هلته بیا ولې وایي چې هغه کوم وخت د قیامت په ورځ باندې بعضې کسان حوض کوثر ته نه پرېږدي او ورته وایي انهم اصحابي وي، تا ته پته نه ما احدثو بعده. دا خو د بخاري روایت دی، نه انکار کولی نه شي. نو وایي دا معجزه ده چې کله وغواړي حاضر شي او چې کله ونه غواړي. معجزه د خدای خوښه وي، د بنده خوښه نه وي. دا دی که خطا کېږي سادهګان. او که ته وایې دا خدای وغواړي نو روحاني حاضر کړي، نو تا ته څه پته لګي چې تا السلام علیکم خطاب وایې د دې وخت کې الله پاک حاضرۍ روحان او که نه حاضر؟ او په یو وخت کې روحان ټوله دنیا کې هم دقه یو شی به وایي چې په خولې نه وایي، خو د الفاظو له معلومېږي چې د الله په شان په هر ځای کې حاضر نه دی. ځکه هر څوک دا وایي، په هر ټایم کې یې وایي، سهار مانځه کې وایي، څوک دوه څوک ماخذ عبادت کوي. دې وخت کې ډېر خلک لګیا دي مونځونه کوي. بعضې ملکونو کې دې وخت کې مونځونه شروع دي، بعضو کې یو ګنټه پس هر ټیم کې روان دي په دنیا کې. نو هر ځای حاضر نه پټه څه دي. نو په ما سوال وکړه چې دا ولې وایي؟ نو یا خو دا حکایت معراجي دی، چونکې مونځ معراج المؤمن دی او فرض شوی په معراج کې دی. نو هغه الفاظ د مانځه کې داخل شو.
منذ حكاية معراجي دي منذ حكاية معراج المؤمن دي زجري معراج المؤمن دي من معراج المؤمن دي او فرس شوي فمعراج دي نو اغا حكاية تند الفاس بكيوي او ياسر ما تقول اذا الله تمخامخ ولا نعمة نو ما فرس تخيل چکو کدا موس ما ته پیغمبر مبارک بدایي راغلي دي نو د خپل تخیل کې هم حاضر کړه حقیقت د نامتوله مرګره پس کې خپل تخیل کې لیکن د ټولو نه خپل او مزیدار جواب درته مزیدار جواب بالکل ایها النبی خطاب ومضى لیکن دا خطاب په اعتبار د رسول دي د به مثال درکم چې کوم وخت ته دوی ته خط لګي دوی په سعودي کې دي نو دلته صيغه د مخاطب استعمال کړه از ویدا چې روکا از ویدا کار وکړه دا او کدا او کدا او نو دی وخت موضوع مخاطب نه لري دا صيغه د خطاب په کومه اعتبار استعمال کې دا خط پوره سي خطاب دی دا څنګه دا الفاظ پوره سي پیغمبر مبارک تا د صلوات او سلام الفاظ فرشتي رسول خطاب شروع شي ان لله ملائکه سیاحین فی الارض يبلغوني عن أمتي السلام إذا صلى علي سكر عند قبري سمعته أو شفما بعد ويناري الذي قولي تخبري جواب دور بسيشا قالوا في الله عن بلي مسعود به خبر پڑھا پتہ نہیں پڑھا دنا عبدالله مسعود بدا الفاظ پیغمبر مبارک په حیات کې وی او چې وفات شو به السلام علی النبی دا خپل دی ورپسې شمال قالوا في الله عن الله وبرکاته رحمت میں ہوئے احسانات الله برکات زیادت بن کل خیر السلام دین او څو مسلې معلومي یو خدا د ټول عبادت د الله تعالی دویم د پیغمبر علیه السلام لوی سعادت دی معلوم دی چې الله السلام علیکم ورته السلام علیکم ورته او نو ورته اخلي یا محمد صلی نور پیغمبرانو ته هغه چې سوا سره کتاب ان النبی او پته ولګي چې نبی علیه السلام د الله د رحمت او د برکات مستاق الله خدای الفاظ وینو مصدیق او خبر نشته السلام علینا معلومی کی خپل ځان مقدم کې بداعت د خپل نفس او مرتبه د عبدیت تقدیم وجه من التوبه وفي الباب عن ابن عمر ابو داود دار المسلم ابو داود دار المسلم جابر نسائی ابن ماجه کې ابو موسی ومسلم او ابو داود کې ابن عمر ابو داود دار القطني جابر نسائی ابن ماجه ابو موسى مسلم ابو داود عائشة بيهقي دار القطني قال ابو يوسف حديث عبد الله بن مسعود قد روي عنه من غير وجه اشاره شهرة حديث الى بل دليل وليو دليل مسوبه شابا شكفه بينا كفه ليه مسوبه صيغه الامر دري مسوبه حرف التعليق ورقه سلام سلي شهر من غير وجه وبينزم وهو الصح حديث عن النبي في التشهد ده بينزم اشفع او علي او ده غسوي علي بن مديني ما تقول اغوي ويدا فدولو كده دينا الصح بالنشتا ده بينزم وجه شفع شفقما وجه والعمل عليه عند اكثر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اكثريت بدي قائل زمون ابن الهمام سوي انا ابن الهمام ابن نجيب صاحب تبحر اغير تشاوت المسعود واجب لي وي تشاوت ابن مسعود سني واجب لي وي نور من موجود نه يبقى اختلاف الاولى وغير اولاد نسو وجه شوي يا ده شو كم يودا يسكي شوي كفو بين كفه اهتمام شوي امر يودا کړی دعا او دریم څه دی حلق التعلیم ضرورم څه دی اصح في البال او مشهور دی بوجه من غیر وجه في زمان او شپږم د
اکثر صحابه تابعین پیغمبر او وما ورثه وفق وونه التحيات لله لا يملك والصلوات لا يملك والطيبات لا يملك وونه فكران هذا كله ده هو مشروع او تمو السلام المعرف بالله دور کی معرف بالله بعد کی نہیں تبونا فكرين هذا معرف بالله او نهما السلام معرف بالله دور کی سلام عليك اور لازم وجہ عبدیت اور رسول دوڑا پکے راځي نور کې صرف رسول هو راځي دې اوجو د وجنا د مختار کړه دې اوجو د وجنا مختار کړه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ باندې سیرا نه ورته سوی بیواوه او بیواوه تشهود په یو او د په اور هغه ورته امام صاحب دې بیواوه او تسوي بارك الله فيك كما بارك في لا ولا شاګردان ودا دې سمته دیوابه نو امنه بارك الله فيك كما بارك في لا ولا بیا له تشهود په یو او د په ما بیوانه هغه بارك الله في لا ولا دا یا قران حکیم کې راځي چې من شجره المباركه زيتونه لا غربيه لا شرقيه ولا غربيه اغاونا کې چې کوم زیتون کې برکت د خیر کثیر ته الله تعالی له خدای څخه خیر ورسوي دور پسې جماعنا وقول سفيان الثوري وابن المبارك واحمد بن اسحاق یواد امام صاحب نه سفیان هم دی ابن مبارک هم دی احمد بن اسحاق هم دی دور پسې وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابي الزبير عن سعيد بن جبير وطاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا القران فكان يقول تقولي شيء تجاوز ابن عباس شافي كده لفظ يعلمنا كما يعلمنا القران لو تكتكنا سهم كله كما يعلمنا القران يعني القران يسجد ذكاء دقه فكان يقول التحيات المباركات والصلوات الطيبات وروى بجنيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته أيها النبي ورحمة الله سلام علينا وعلى أشهد أن لا أشهد أن محمد هو عبده ورسوله أخذت أفضل من مدينة مجد كتوي لكسر مباركات أخذت أفضل كتوي شيء مباركات صرف يوم أو كما يعلمنا القرآن فكرة هذا وجد وما رتب تدير وجوبه إشابة قال أبو عيسى حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حديث حسن صحيح غريب وقد روى عبد الرحمن عبد الرحمن بن حميد الرواسي متفرد الرواسي ده کوئی رؤاس ابن كلاب منسوب ده يا بزي هذا الحديث عن ابي الزبير نحو حديث الليث بن سعد وروى ايمن بن نابل المكي وهذا الحديث عن ابي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه وذهب الشافعي الى حديث ابن عباس رضي الله عنه ابن نابل متابع لتومك متابعهما إلى حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما بالتشهد فما جاء أنه يخفي التشهد فليقول علماء اتفاق إخفاءك أو قد بيغمبر مبارك على تعليم دفار جهر شابه وبه قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا يونس بن بكير أبو سعيد يونس بن بكير صدوق كوفي صدوق وقد يخفيه تاسبي أو إيه يو خبر بدأتكم حافظ وابن معين وتسقاوي حافظ ابن معين وتسوي ونسائي وتضعيف نعم عن محمد بن اسحاق عن عبد الرحمن بن ابي يونس بن بكير هذا الرجال المسلم يقول يونس بن بكير عن ابي عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنه قال من السنه ان يخفى التشهد سنه صحابي ذكر کی سنت پیغمبر دے رفع اشاره قال ابو عيسى حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حديث حسن غريب لا مشهور دي خان دور بسيط والعمل عليه عند اهل العلم والعمل عليه عند اهل العلم باب كيف الجلوس في التشهد هذا كما في البخاري کې تیر شوی یو ځل بیا ویم خیر مته کېږي زمون پرې افتراش افضل دي منځخنیات دي نمالک پرې باندې تورق افضل دي تورق معنا مې به کړی
او شافعي سے پکم یو کې رتاوانو قائل کم کې سلام حاصل کړه او احمد پکم کې قائل د دوه قیدو والا په دیمه کې بس امر احمد نو سمره د خلاف او مای ټول جایز دي ښا تر په اختلاف بچا کې دي او اولا غیر اولا کې دي دور پسې وبه قال حدثنا ابو كريم قال حدثنا عبد الله بن ادريس عن عاصم بن ادريس او دي ثقه بلکہ حافظ فقيه عابد عن ابي عن وائل بن حجر رضي الله تعالى عنه عاصم بن كليب بن بحكي ویلو کنا دې په اعتراض کاو مې د رجال د مستقل اوس پر دې انصاف کو مشابهت عاصم بن كليب ابن مسعود پر روایت سره فوجل د تک در فوجل دې شوی ها قال قدمت المدينة قلت لأنظرن إلى صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فلما جلس يعني للتشهد افترش رجله اليسرى ووضع يده اليسرى يعني على فخذه اليسرى ونصب رجله اليمنى. هذا مطلب ده لیکن خیراونه او خیرت واړه دی خو بیان کوي کنه کاکا څنګه د تقیدی د ناس دی بیان کوي نو که یو قاعده یو شان او بل کې تعارف او یو خامخا بیان کوي په بل دي ضروري تاسو خدا وایي چې څه شی دی چې عدم ذکر دلیل د نفي نو دې کې خو صرف دا یو قاعده د دوی نه پوری د دې یو کم دا په بیان کې په معنا د بیان د بیا ویګا دا زموږ مستدل او پرون د عائشه صدیقه روایت زموږ مستدل دی چې یاد نه کړه بخاری کې دوه تیر شوی دی مې دا ابو هريره ټول په دې شته کې دې نه سمالونی دا صحابه د پیغمبر مبارک د مسکی اختیار ذکر کړ بلکې سمالو مشوا چې جلوس د تشهود افتراض ضروري دی بل یو لاس په فخذ یسرا او بل او دې کې په فخذ راغلي دي بل دې اکبر راځي نو تطبیق په وکړه لاس بل اوګد کې نو په فخذ راځي او په کوته رکبه تا ورسه شابه قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح دا عاصم بن كليب روایت په تر در فولیدانو کې دروړې په حسن ویلو یا د دې څه وته حسن دی شکر دی چې پته درته تر در فولیدان کې هلته کې حسن ویلو ما وی صحیح دی دا قریان وهو قول سفيان الثوري وابن المبارك وأهل الكوفة باب منه أيضا وبه قال حدثنا أبو الدار قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا فليح بن سليمان البدري قال حدثنا عباس بن سهل الساعدي قال اجتمع أبو حميد وأبو زيد وسهل بن سعد ومحمد بن مسلمة رضي الله تعالى عنهم فذكروا صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال أبو حميد رضي الله تعالى عنه بندر سقل ابو عامر عقدی سقا او فلیح ابن سلیمان عبد الملک نوم دے معبی ضعیف دے کثیر الخطا او دے کہ راضی عباس ابن سہل او مالتوی چی پا ابو داود کی دے کہ یو دے کہ عباس راضی بل دے عیاش راضی بل دے شک دے چی عباس او عیاش نو کہ عباس الہ متقل ابو عیاش ضعیف دے دور پسے جا أنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جلس يعني للتشهد فافترش رجله اليسرى وأقبل بالصدر اليمنى على قبلته ووضع كفه اليمنى على ركبته فافترش رجله اليسرى وأقبل بالصدر اليمنى على قبلته صدر مراد أقول دا دې قبله ته امان دکړي دا پړومبه کې کوي په قبله کې پړومبه قاعده کې بخاری کې نه وي پرون دا لومبه قاعده ده وضع كفه اليمنى على ركبته اليمنى ولا تفاقد ذات ركبه تطبيق بلا تربه او كف يسرى ركبه واشار باصبعه يعني السبابه كتب كده خذ دليل شو دي كيف افتراش راهي نا دا وی دلیل ولی دا پړومبه کې افتراش ته بدویم کې تورک دی دا مختصر پړومبه کې افتراش دی کې نو احمد وی بدویمه قاعده ده کتورک دی او شافعي وی سلام دی بدویمه کې زکه تورک دی حدیث لري خبرې معلومه شي یو خدا چې اعلمکم ویل شي دا دې لپاره چې خلک متوجي شي او معنا دا مسله ده دویم سویلو چې پړومبه قاعده کې افتراش دریم څه معلومه شو مسائل وځه کړیا چې دا ګوتې په قبله ته آمد ده ما وی پس پیزار کې دا کار نه کوي سرورم دې معلومه شو چې دا خلاف په فقیس خیره په ګوتې بکم دی تا ورسه ركبتين منها بينزل دي زمان المشروع إشارة بالصلاة لو دي بالباب كده رمانا أو إشارة بالسبابة قبل أقولنا
سبابه وته څنګه وي چې کله کانځل کې لاګو ته وزره ورلې اوس وته سبابه نه وایي ورته مسبحه وایي قال موسی هذا حديث دي وته حسن صحيح وي وما ده چې دا حسن صحيح نه دي ولا احتمال او بل چې عباس او عياش کې ابو داود کې شک دي وبه يقول بعض اهل العلم وهو قول الشافعي واحمد واسحاق قالوا يقول في التشهد الاخر على وركه واحتجوا افتراش دي ما جواب دیتا ہوں اذا قال اولا کې افتراش دي دویمه کې دا حدیث مفصل ذکر شوی دی هغه کې څه دي هغه کې توامن دی لکه کوئی ورود عائشہ روایت په بخاری کې دی نو وکانه یفترش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى مطلق ورود دو روایت په بخاری کې دی نه د درې مخکنه دي او د دې نه بس جواب وکم یا په ضعیف دی کوله دی عباس او عیاش کې پکې استراحت یا به محمول کوم پکې بروستان یا عذر یا بیان د جواز خلاص کړه دې او کته به جنا بیان د عذر او کې بروستان نه ما خلق داغي مقابله کې حجت نه ضعیف داغي مقابله کې حجت نه لري دا بسيطه وقالوا يقعد في التشهد الاول على رجله اليسرى وينسب اليمنى مالك دانوي دا دري وړي امام ویام باب ما جاء في الاشاره وبه قال حدثنا محمود الاشاره زمانه مولانا صاحب مالک اشاره کوي اے مولانا صاحب یو خبره ده ته ائمه ثلاثه دري وړو د مسنون وی کا امام مالک احمد شافعي زموږ امام مالک احمد شافعي دري وړو د سوي مسنون ورته د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ظاهر روایت کې څه نشته ائمه ثلاثه متدري وړو مسنون وای او د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په ظاهر روایت کې څه نشته لیکن متأخرین احناف وته مسنون وی ټول زموږ بعض فقهاء د ملت دي کې مالا حواله نه راوړي بعض فقهاء د ملت دي کې اساس ته تاسو چې امام سے په مدد په موږ له شپېلو کې امام محمد په کوي موطا امام محمد راوړ او د بیرته سره راوړ د اشاری باغونه راوړ هغه کې څه لیکلي دا ولې د اشاری احادیث راوړل یا سوي بسنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناخذ یہ تو تقریبا مقرر خو خیر ضرورت نشته د اشاری باغونه او روایت راوړل دي امام محمد سے موطا امام محمد کے اخر کے سبھی دا جملہ بھی لکھا او یاد رکھا وبسنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناخذ وبسنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناخذ پیغمبر وکار اخذ کو وهو قول ابي حنيفه وبسنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناخذ وهو قول ابي حنيفه اشاری نفس زوی اشاری ابوام نفس حدیث نفس وبسنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناخذ وهو قول ابي حنيفه نو دې کې څه کوي نو دی وایي چې مجدد الفسانی رحمت الله علیه ورته مکروه وایي اولی ورته وایي مکروه وایي ځان په پیدا وی روایت د مسترد دي یو د کرادي چې اشاره کړي بل د کرادي چې عقد د دل وشته جوړ کړي بل د کرادي چې عقد د ثلاثه وثلاثه نه جوړ یعنی مختلف کیفیات د رسول الله مبارک نقل دي چې مختلف کیفیات نقل شو او روایت یې څه مولانا سے مختلف شو نو بس اذا تعارض تساقط روایت یې څه مولانا مختلف دي نو چې تعارض راځي تساقط ما یې مختلف باندې چې په جون کې یو مستقری او دا کیفیت باندې مختلف راځي دا پیغمبر مبارک بنا منځ نه کړی یو وخت په یو کیفیت کړی دا بل وخت په بل کیفیت بل وخت په بل کیفیت یو وخت په یو کیفیت بل وخت په بل کیفیت بل وخت په بل کیفیت بل وخت په بل مثال
وی خلاصی ملاول اشاره مکروهات کې لیکل یا خدا یو حدیث مقابله کې د خلاصی ملاول هغه خلاصی ملا خلاصه کې اداري پته دې چې مصالح وېټو خلاصی ملا لیکل اور حدیث مقابله کې خلاصی ملا او خلاصی ملا مصالح هم نه معلوم دي چې خلاصه کې اداري نه کې اداري څوک او پته خلاصی ملا باندې سوال وکړای کې وټی کې لیکل چې اشاره کا اهل الحديث سره کې ځلې کې اشاره اهل الحديث لیکل هغه داوی وکړه خلاص غریب لیکل وخير بعد الخلاصي ولا قول نجد الشافعي قولا بحديث مقابله كوجه وضع يوم مسألة شباب دویمه مسألة تمام دیکھیں دو قسم روایات یو کې تحریف دی او یو کې غیر تحریف دی بس خبره خلاصون نو بعد دوستان وای چې څنګه کېنه نو حرکت به وکړي هغه چې کېنه نو په طلاق او هغه روایت په دلیل کې پښتې کې کوم ځای کې يحركون فضلانه څنګه يحركون او حرك راغله شتا حدیث کې شتا وحرك باصبعه بالقشطه الله اكبر حرك باصبعه بالحركه انکار نه کوم لیکن دې حرکت نه دوام د کوم ځای نه معلوم هذا تعرف يحرك يده همیشه به تاسو حرك راسه ونسمعنا يقول كان بيني واحد سمع راسه دوام ده کوم ده بلکې زما یو روایت مورخه او قواعد ابن حجر دی هغه کې په تحریک دی معنا قواعد ابن حجر روایت کې تحریک شته او دوام نشته لیکن عبد الله ابن زبیر روایت دی په ابو داود نسائی کې لیکن لا يحركها بس د حواله بدل کوم باغ کتاب کې تاسو رښتا عبد الله ابن زبیر روایت په ابو داود او نسائی کے ساتھ باتیں بکے لا يحركها او سند حل صحیح دی نظر تطبیق او کم دا دعا سبب ویما کہ کم دے کے يحركو دے هغه پنځ لا اله الا الله او چې کوم کې لا يحركو دے هغه دوام والا چې همیشه به حرکت نه ورکړي صرف لا اله الا الله لا اله الا الله کی حرکت ورکړي د دې تطبیق د روایت روایت ابن حجر کې د حرکت ذکر او د عبد الله ابن زبیر روایت چې ابو داود نسائی کې دي سند صحیح سره لا يحركو له تطبیق نو یو روایت د کوم څه او دوام د کوم ځای راغلی د حیران بدی مې دوام د کوم ځای راغلی کله کار يحركون هغه ما دا د یو کې ویل چې کار په مضارع داخل کې معنا د ماضي استمراري او په حدیثو کې داخله شایع او یا کار يحركون دوام په اعتبار د منظور د جهان ماده کې حرکت ورکړي کار يحركون په اعتبار د جهان د دوام په معنی کې یو موږ کې اشاره نه کړې بلکې ټول کې کړې خلاص شو خبره اوس مولانا صاحب چې دا حرکت د کوتي مکم واخبار کې دا اول حدیث بیا کړه حدثنا محمود بن غيلان ويحيى بن موسى ورثقات قال حدثنا عبد الرزاق ما ویلو صاحب دا مسند دی دا عن معمر بن راشد بن عن عبيد الله بن عمر هذا عبيد الله بن عمر نقل لي عن نافع عن ابن عمر النبي عليه السلام كان اذا جلس في الصلاه يكيب على طمانزه وضع يده اليمنى على ركبته لك ركبته يتفيق من فخذه سلام ورفع اصبعه التي تلي الابهام او يدعو بها دعاء يقول هذا لا تريد باشارته يدعو بها ويده اليسرى وضع يده على ركبته
बासिता गालास में खोकड़ो पर ऊपर को तेरे के फरे कर वो दीर समाज में विजिलास में किया होना रफा इसबार दाऊद दाहिर उनका नसीब खा जिलास के दिन को तक मोड़ तक औड़ा खा तमाने के उचार कौन बता रहे और मालिक पराजय कौन के दाई मौसला साउसला दे देखो वो के बारे में आके तशावत वगैरह का कुछ नहीं कि नमाज का मुख्य है कितना मुख्य है तो मुमालरा लेकिन माता हुए मां दाऊद दाहिर उनकी ने को तब कोर्ट के मालिक पे कौन के दाना मर गए जमाहिर सब की काबा लेकिन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे ذات من دليل القرآن تفسير بكينا أصلا وضعية أولمنا ورفع إثقال وهو متقي جميلا وجد بعد ذلك متقي ولك ضمان دليل القرآن فدارني كذا عبد الله بن زبير رواية دوابة نورك فدارني كذا عبد الله بن زبير رواية نورك لكذا تري يضع يديه على ركبتيه شبه يضع يديه على ثم أشار بإصبعه كما سري بقي لك ثم تأخير البرادي كذا وقد متقي جميلا لكن ثم دي عيد نقول عبد الله بن زبير رواية حوالة لكم بدارني के अगर किसी लफ्ज़ दी يضع يديه पैगंबर मुबारक क्या दे बारे मरफूद है पैगंबर मुबारक अलैहि यदउ यदैहि अला रुकबतैहि सुम्मा अशारा बिइस्बइहि वफी रिवायत सुम्मा क़बज़ सिनतैन सुम्मा सुम्मा फहलक़ हलक़तन तुवकुते अशिया दाबले क़बज़ का वहलक़ हलक़तन और द इब्हामी द उस्ता पमन कैसे जोड़ा कला حلقة وحلق حلقة ثم رفع إصبعه كل ثم رفع ثم يوداك ثم قبض سنتين ثم تراخيل ثم قبض سنتين وحلق حلقة ثم قبض سنتين دي خنصر وبنصر دي وحلق حلقة دي وسطا ودي إبامي ميانسكي ثم رفع إصبعه और बेहक़ी के सवै माशाअल्लाह बेहक़ी की तस्रीला कि इंद क़ौलिही ला इलाहा इल्लल्लाह इंद क़ौलिही ला इलाहा इल्लल्लाह और बल रिवायत के मिशकात के वेले दे बल रिवायत अगे की वो सहाबी तो को ते पोर तकड़े वे रसूलुल्लाह मुबारक ने फरमाई अहद أو أحجازر مناسب دي مولانا سيد أشهد أن لا إله إلا الله سلك فعل أو قول دي مطابق شي يوم الساعة في فعل أو قول دي مطابق شي أو قولي حاشية كلمة قد اشتقى وقول لهم حاشية كسدي يقبل خنصره والتي تليهما بذلك إمام محمد سيبي كيفيتين ويحلق الوسطى والإبهام ويقيم قدر المسبحين كيف خبر أنا جماعة سبيل ولا يجري قال محمد وبسني رسول نأخذه وهو قول أبي حنيفة سكنا उस मौलाना से बिदा को तब बोलता के सब आपको बोलता के नववी बशर हदा मुस्लिम की युशीर इंद कौलिही इल्लल्लाह नववी बशर हदा मुस्लिम की युशीर इंद कौलिही इल्लल्लाह सरबके और द्वीबी वही छे ला इलाहा सरब बोलता के इल्लल्लाह सरबके द्वीबी निकली बशर हदा मिशकात के अल्लामा द्वीबी बशर हदा मिशकात की निकली कि ला इलाहा सरब बोलता के इल्लल्लाह सरबके जे कौल और फिल मुताबिक शी और साहिब द मिलकात शवई मलाल कारी अगम द खबरके عندنا يرفعها عند لا إله
عندنا يرفع عند لا اله ويدعها عند الا الله. او اذا من فجد بدل لا اله سره قول تجد الا الله سره كيري في قول وفعل مطابق شيء. بس مولانا صاحب نو ما داري چې دا دواړه بوتي بکیږي او د دې نه به حلقه جوړه کړي او دا بوتي ده. او بل ځای کې عقد د 53 راغلی دی واشار باصبعه 53 کم یو دی مولانا صاحب دا 53 دی دا درې بوتي راغونډه کې څه درې بوتي راغونډه کې او مټه د مسواکې بوتي ویخ کې دا ورته خو ما ته بیا څه وخت یاد کې کوم سبق لګا سالي کنه دا عقود لسره په دې ډول د حساب کې درې ورځې کې ځکه یو ورځ پینځه منټه څو ورځې کې ځکه یو ورځ سونه پینځه منټه یو ورځ دا ما ته بیا یاد کې چې دا دا عقود دا 53 دی دا 50 نه خلک دا مټه کوتا ابهاما د مسبحې دی وی اعلان دی کې لاندې او درې رامن دی کې سره بل 23 دی 23 دا دی اذا کوټه دا مټه کوته د مسواکه او د دې بلې میاس کې او دا درې رامن دی دا درې رامن ټول 23 نه نو کول استا خوخه بل د اقراري قبضه قبضه جوړه کړو ته کېتا نو دې کې څه اختلاف نشته استا خوخه چې څنګه کې او مسلم کې 53 لفظ راغلي ظهر بسيطة مولانا سيف ويدعو اليسرى على ركبته باسطها عليه قال في الباب عبد الله بن زبير وعمير بن الخزاعي وابي هريره إذا زمان المشروع شيء جلسة كينو رفع عليه حامي بكي أو يدعو بها لا إله إلا الله سلام ذا وفي الباب عبد الله بن زبير أبو داود نسائي كده أبو داود نسائي كده ماذا توصلنا؟ ابو داود نسائی کې د عبد الله ابن زبیر لا يحرمو دی بکی او د نمبر خدای په ابو داود کې دی د نمبر خدای او د ابو هريره رضی الله عنه روایت ده په ابو داود کې دی دا ابو حمید په دې وسوي محكم دير نوكا أبو حميد وائل بن حجر ماذا تروي ذنب أبو داود كده قال أبو حديث عبد الله بن عمر حديث حسن غريب لا نعرف من حديث عبيد الله بن عمر كذلك بمتفرد وعبيد الله بن عمر والعمل على عين بعض العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يختارون الإشارة في التشهد وهو قول أصحابنا في الشوافعي والبصير باب ما جاء بالتسليم في الصلاة وبه قال حدثنا بندار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن ابي الاحمس عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعن النبي سلام امان لك بس قول دا احمد بن دوار سلامون فرض دي فخطر تو كده مسائل روان دي دا احمد بن دوار سلامون فرض زمون دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بنی باندې وبې فرض دي او دوی مسنون دي سمعوا دا احمد بن دوار سلامون فرض دي زمون بنی باندې لومبه واجب دی خروج پسون عدم مسولی فرض دی زمان فرض لومبه واجب دی دویم مسنون دی او دا مالک سے پنید یو سلام دی دوان دی یو اگر دو سلام ہونا دی خواهی اگر پنید یو سلام دی فرض او شافی سے پا یو قول کے دا احمد سر دی پا یو کے دا مالک سر دی تنگا جو خبرہ بیا وائی مانا دا احمد بنی سو سلام فرض دی زمان پنید باندی لومبه واجب دی او دوی مستون او خروج پسون عدم مسولی فرضون رفاقی فکرے دسیم پارے کا بخار روایت ثابت دی فرض ہوتا بڑی دون ما باول کے کلام کی دوبارہ شکر ہے تحلیل و باقت دستی او دا مالک پنی صرف یو سلام دی دونشتا تلقاء وجهه نو بخی طرف تما خڑاو دس طرف تا او امام کی بس قبلی دا بدی ماخی السلام علیکم او شافی او قول کے مالک سر دیول کے احمد سر دا اختلاف مذاہب دے
ذكر بسيطة أنه كان يسلم عن يمينه وعن يساره السلام عليكم. محمد بن بشار بن عبد الرحمن المهدي المحدث إمام الجرح والتعديل سفيان ثوري مولاني أبو إسحاق السبيعي مولاني أبو الأحوص تيري سلام بن سليمان عبد الله بن مسعود مولاني ابن أبي علان مزبوطي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يسلم عن يمينه وعن يساره السلام عليكم قائلا السلام عليكم حال كونه قائلا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم دي من منزلات يقولوا بالإنسان ومسكون ورحمة الله وسلام دخل الخاون رحمة الله وبركاته مجاني السلام قالوا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لو تدعى سبب يروي الخاون دانون لك يومني مناسب نجي سبب والبسيطة وفي الباب عن سعد بن أبي وقاص يومنا أبو داود كده حتى يرى بياض خده دون مخل إشارة خلق إذا مقص في الواحد أو لما يجي كده سلامة في من قبل المستحب دي أربع كديش توصل بسيطة ودي كسر يسلم عن يساره قائلا السلام هذا منفرد تسليمها تحليلها التسليم نقول التسليم مطلوب بسلام السلام عليكم خطاب لمولانا سجده خطاب نجي خطاب دي فقه منوع دي لكن بهم فرض واجب ندي خطاب سبب مانزل كجاتا دي يرحمك الله ومن خارج جاب رجعوا قدو دي يرحمك الله من سجو جاب فاسد او كجاب رجعوا قدو يرحمه الله من فاسد خطاب دي قدو ادو رو مستوى دعا خلق السلام عليكم के उस खत्म जो तुझे खत्म जो दुनिया में सलाम अलैकुम तो सीना फराज रहता मुझे खत्म शेव मसनून दे जोफर बसे जमाना وفي الباب عن سعد بن أبي وقاص سعد بن أبي وقاص ومسلم شريف كده ابن عمر ببيهقي كده جابر ومسلم كده براء عمار بڑا داری خطنے کے لیے براء عمار وعلي بن حجر ابو داود کے لیے علي بن عميرة ابن ماجه کے لیے جابر ترمذی کے لیے عبد الله بن احمد کے لیے شبہ قال أبو عيسى حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل عليه عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومن بعدهم وروى سفيان الثوري وابن المبارك وأحمد وإسحاق باب منه أيضا وبه قال حدثنا محمد بن يحيى بن سابوري قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن زهير بن محمد عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها محمد بن يحيى نسابوري سے تعلق عمرو بن أبي سلمة شاملي عن زهير تيميري ألك ما تطويل قصة سفياني ماذا زهير نكي الشاميين نقل كي مناكير كرو يادي أبرا دي مشو كايا ده زهير نكي سوق نقل كي شاميان مناكير لك زهير كي شام تسير يشير وقت كتير حافظي رقم مناكير منكر أخي دوي ضعيف مخالفة الصفات النبي ذات شاهد عمرو بن أبي سلمة الشاملي عمرو بن أبي سلمة الشاملي كيف كمزوري عن هشام بن عروة لا تجد زهير بقي زهير خطيب البخاري براويان كده ولكن شاميان كتنا قل كي ضعيف دي شام के हाफिज़ इंतहाई कमजोर है इमाम बुखारी के अंदर عن هشام بن عروة عن أبيه عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسلم في صلاته تسليمة واحدة تلقاء وجهه كما المستدر ثم يميل الى الشق الايمن لهم وحيدا الطمائفهم لكن مولانا سيبتدي جواب التماوق جهاد ضعيف دي بل هي خبر التوهمه وحاول الشلو صحابونا جاء الشلو صحابونا التسليمتين وروايه الروايه او مالك ابن سوي مالك کوئی کہ امام پہ یو کر دئی مامومین پر درے کر دئی تو یو په امام یو په خطر یو په ګستا الله دا خیر وبې فرض دی د پاره ها دای موږ څه جواب نو
يسلم تلقاء وجهه تسليمة واحدة وحدة نوعية وحدة دوار يوشان لا نجي قال يوم وحدة فردين دي أو تلقاء يشرع تلقاء وجهه يشرع تلقاء من تلقاء وجهه والبس يشاء قال في الباب عن سهل بن سعد بن ابن ماجه دقق الفاضل أم ضعيف دي داخل سند عبد المهيمن دي ابن ماجه کی سند کی زود دی عبد المهيمن عبد المنكر دي ضعيف في ثقات مخالفت دي قال ابو عيسى وحديث عائشة رضي الله تعالى عنها لا نعرف مرفوعا الا هذا الرجل زهير بمتفرد دي قال محمد بن اسماعيل زهير بن محمد اهل الشام عليه السلام مناكير روي على خلاف الاشباه بالصواب روي او دي راوي عمرو بن سلمة الشامي دي شامسي قال محمد وقال احمد بن حنبل كان زهير بن محمد الذي كان وقع عنده ليس هو هذا الذي يروى عنه زهير بن محمد واقع انه ليس هو الذي يروى لا اغنى في العراق كده قبل قصدي بعض العلماء يقول العراق كده نقل دين ولا دين شام ولا نقل دين غير مدير العراق ولا بلغ لا شام ولا ضعيف شباب كانه رجل اخر قال له اسمه وقد قال ابو زهير بن محمد محمد بن زهير تاخذ الدرجه احمد رأي العراق نقل دين محمد بن زهير بن جبل نعم زهير بن محمد وروايه في وقد قال به بعض اهل العلم في التسليم في الصلاه وصح الروايه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم تسليمتان وعليه اكثر اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعدهم وراهم من اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم والتابعين وغيرهم تسليمه اذا صحابه ابن عمر بن عائشه دي صحابه के लिए तस्लीम सो कायद बोले क्या ابن عمر انس او عائشه رضوان الله عنهم اجمعين ابن عمر انس او عائشه او تابعين في حسن البصري او ابن سيرين حسن البصري ابن سيرين وغيرهم لما قول يقول الشافعي مرجوها قال الشافعي ان شاء سلم تسليمه واحده وان شاء هي قول الشافعي فريقا بل قول كراجح كده احمد مرغري فهو ما جاء ان حسب السلام سنه حسب السلام سترمي وقف بآخر أو اختصار السلام عليكم ورحمة الله بس جد تطويل بنكه دبا يا خنامي السلام أنا تجي جوري حسب السلام سنة مختصر ويا وكلك وقف كوا لكن جماعة وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عبد الله بن المبارك ابن زياد يا محمد بن يا عبد الله يا محمد يا عبد الله أوزاعي كاتب الثقة أوزاعي كفيا شباب عن قرة بن عبد الرحمن عن زهري عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال حسب الصلاة سنة قال علي بن حجر وقال ابن المبارك يعني ألا تمد قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وهو الذي يستحق اهل العلم وروي عن ابراهيم النخعي انه قال التكفير جزم الله هكذا مثلا مختصرنا ألا نقول إحنا والسلام جزم إذا الكاتب الأوزاعي باسبق